و مولا قلندره اوس کوم امارات په نړیواله کچه رسمي کړ. د دې وروسته نو خپلو وژنو ته زور ورکړئ چې غین صاحب په تنګ شي او سولې ته غاړه کېږدي. ډېر شخ سړی دی. ذلیلزاد صاحب تاسو په موږه مسخرې کوئ. کله وایي تورې جامې واغوندئ، کله وایي سپینې جامې واغوندئ، کله وایي روغتون کې جګړه وکړئ او کله وایي ښوونځي کې یې وکړئ. وکه مقلوب ستاسو دنده وژل دي، نور خبرو پسې مه ګرځئ. موږ چې څه وایي هغه کوئ. خیمیم زرما ټول زما. ټاکنې به ټرمپ ککو ګټي او قتل مو د افغانانو وویسته. که سبا سوله وکړو نو افغانان مو خدای کې پرېږدي. ولا چې په غصا بانجانه خو مو وولي. ولکه قلندره لکه چې ستا د مرګ ورم راورسېد. نه ذلیل صاحب بس تاسو چې څه وایي هماغه به کوو. سلام علیکم زمریه. د روژې په مبارکه میاشت کې د خدای رحمتونه پر تاسو وي. هلکان څنګه دي، ښه دي؟ وعلیکم سلام ورحمت الله وبرکاتو. ستر مولای صاحب موږ ټول ښه تکړه او اماده یو، یوازې ستاسو د امر په تمه یو. ماشاءالله ماشاءالله. ښایي چې داسې نه نو په دې روژه کې قرار کېناستل هم د شیطان کار دی. سبا ته ځانونه اماده کړئ چې له خیر یو ستر جهاد وکړو. د جنت هورې مو نور یوازیتوب نه شي زغملی. سمه ده ستر مولای صاحب، امر مو پر ځای کېږي. هغه وړاندې لویه ودانۍ کې ټول کافران دي. نو د کافرانو شتون په دې خاوره کې څنګه د زمریانو حرام دی حرام دی حرام دی حرام دی. نو الله اکبر او بسم الله شیرو پې وکړي. زه به ورشم چې ټپلې خانه څار درته د بل لپاره خپل وطن او وطنوال مه وژنئ او له ځانه قلندر مه جوړوئ.